نا تا داوی عمل تا چدا منگا سمدار ہوئی دنیا ٹولا پدے قہر اختدا او زبت تب سر ہو گیا در تکو ما مدر رحمان بابا خبر دا ویا زما پیار کی مہر و وفا نشتا یا زما پیار کی مہر و وفا نشتا یا دنیا ٹولا بے مہر بے وفا شوا رخ تم بل طرف تگو اگر تفصیلات کے بس ہو اگر تاسو گو رہی میں واؤ رہی ہوں تو سملار روان ہوئی ڈالا نہ سرکش و باغی بھی خبر د غرور او د فرعونیت تھی کورن ماحول د خدای نه سرکشانه او باغیانه دی نن دنیا ټوله په هغه خلقو پسې روانه یا خو ما ته دا ځان کله لیونی ښکاري او یا دا قوم ټول لیونی دی په دې وخت کې دا قوم په دې نه پوهېږي انعمت علیہم کم مخلوقو دا ہم مخلوقو چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غز خندق کی مرچی کا نستے اور بے پخلا پکیو دے اور ابھی شنی دی چھے صحابہ ہوتا روٹے نشتا د لوګي نه خېټې پورې کاڼي وتړل چې دا غلام را کړو په نش قوم راغی د صحابه ته وایي چې دا اسلام دی چې نن درېمه ورځ ده چې تاسو مورچې کمی او روټۍ نشته راشی بیا کفر تار سے ڈیر دی صحابہ دا مرچے نا ورت سرو نا رو استا او ورت ویچ نحن الذین بایعو محمدا نحن الذین بایعو محمدا على الجهاد ما بقينا ابدا منگا اسلام پر اخوال او بیا کفر تکلل روٹائی دا پارا نحن الذين بايعوا محمدا من هار خلقی چمن بیعت کرے گے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر اور پچیشن بیعت کرے گے علی الجہاد ما بقینا ابدا بیعتم پدی کرے گے چی ترسو جوندی یا رسول اللہ تا دا ناموس دا پارا بمن سر پر تلی کی خیلی خیر اللہ فیس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھو آورے دا چھ دی صحابہ و خیٹ پو رکانی تڑی لی دی دلو جن ناغو اور تلامن چتک رہا اور تے خیٹ و خودن واغو دو کانی خیٹ پو رکانی سردار دا ملک و سردار دا قوم اگر سرے پکار دے چتوجے او اغدر سر زم سمچ دے پخیت پورے دلو دے نکانی پڑ گئی دی قوم کے سوک اچھے با سر با دی قوم پوری سوک تڑی چچا کے دا عقل راشی ملن چہ ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا دی
اور گر پیر کا بجلی و چراغوں سے ہے روشن، مال دخاور تین ڈیوانے ملائی گی اور استاد کور نے چراغان جوڑ دے، اس دا عقل دے قوم لسوک ورک. عزیزانو 43 کالی شد پاکستان شریف چدا اللہ اسرم پریخ دا اور دا بندہ اسرا کوئی وی خپل حشر تاو گو رہی اور دی خپل انجام تاو گو رہی. حالم صدر زامنم بیو ام کری دی در پا در خور پا سرگرد جونیر کلرکی ورطا نمیلائی ام کری تیرے ورزو کی یہ سکار میں چوک کے یہ کیمپ لگے دلے دے ڈاکٹران ڈاکٹرین کرے گا راتا نوکری نہ ملائی عزت کے ریدم دا شیر رایات شو چمجنون ڈاکٹر تا تلے ہو آگئی چھ نبس کا تلے دے نو وچھ نور خود جوڑے خود تا دا عشق بیماری دا دے عشق نہ توبہ و باسا نہ جوڑ بشی مجنون نو تو بخدا رحمان نو دا عشق نہ توبہ و باسا نہ جوڑ بشی طبیب تاوی رحمان بابا ورتوئی چھ خواہشت نہ توبہ و باسے میلاو ویلڈے رکھت تیرا روان شو پلار تصور کئی او خپل محبوب پا تصور دنیا کے راولی او دا شیر اوئی چھ ستا پا عشق طبیب وائی ما رحمان تا ستا پا عشق طبیب وائی ما رحمان تا خبا داوے چھ دی حال تر بابا تروے ستا پا عشق کرا تا طبیب والے چھ دی عشق نہ توبہ نو باسی خدای دے دینم زیاد بیمار کا ستا پا عشق طبیب وائی ما رحمان تا خبا داوے چھ دی حال تر بابا تروے چھ دینم زیاد لیکن پنو والا بم یا چیرمینانو یا بسکٹرانو یا بلال کرتیانو یا بسخو بلکم انجام ور تخده و خود وجد سنا چتا دا بندہ اثرہ کیا وزد گرہ شیخانم روان جو اکی دیں غرکی غرک یہ ہمار طلقہ تیرہ جنہوں نے چنین یا دمیمبر جوڑ شی دور چرا شبی گگر استاس پر دمیمبر کینو دے قوم پر دے تقریب کا دور پر دمیمبر بزا کینو لیشن و تاسو مرا سرائی لیکن دے چرگی دے بچو بتاسو نمخ کی ماور اگر دے اور اپسے بتاسو را دے انشاءاللہ خلاصے نشت اگر دخلی مخنشتا اگر جلتو نشتا چھو پدر پا مکین نمی اگر فرادا والوانین آگر والی بی دیگر ملاتے مانا والا غٹ غٹی چگی مو آگا تبر گور کیما با دیکم نوانی اگر جلتو نمی پدر تبر ٹکلی ٹکلی کرا یہ جلت نشتا ہونے چھ خلکو پدر جلت نمی آگر بی کم مخدا جلت ہوتی اگر دو زختی می خصی خوالے تازہ کرے مجھے لمبر پا لمبر را لے گا او خوی ریدم آخو چلارو سوچ میکو چه اللہ خضر اگر اس کیا کرے دیل خضلی کور چه سرے جارو کی او گند را جمع کیا سو کور پی دی کبارے گردائی یوں وہ خضلی من خضلی با خدای پختل کور کی پری دی اور جنت من دے پارا کہا
حضرت عمر غوندی ایمان والا ویل چې لالی ولا علیا خدای څه غواړم نه خو چې خالی راته څه ونه وی ته په دغه مینځینو باندې کارخانو غوندې په ټنګو باندې جنتونه غواړې په ارام کېدی کاکا انعمت علیهم خلق اغو انعمت علیهم نو ځکه پیغمبر د غرمې د ابوبکر کور ته ورغی یا رسول الله بی وقت ولی را لی و بی وقت ذکر عالم چه اس جبرائیل را غی او ما تا اولی چه ورش پدی تکی ابو بکر صدیق دا زمان سلام وای